ډیل بنه پکې کې فرض ده فرض سي مثال لکه مازیګر مونږ ده مازیګر مونږ نو سبا مازیګر یبل مازیګر ته نه کې نه بيوي چې یاره په ژمي کې به کوم اوس ګرمي ده مثلا سبا خپل زکات ورکوه چې زکات در باندې فرض زکات ورکوه هر وخت د باندې فرض کسا کلر باندې فرض هم د اوسه ورکه هم د غریبانو مسکینانو فقیرانو حق ده او د سیمه کو چې جنن زکات دي سکل زکات به پروزه کې ورکه پروزه کې ما ورکو هم د اوسه ورکو رومي جرسي زکات چې په دین په خیر په کارو کې چار څومره سره تلې ورکه ولې شي ودی کې یو خو په عمر اعتبار نه بل په سرمایه ته باندې زکات لاس کاله بعد دین ور سرمایه ته نه مخکې نه لر لکه وشه چل نو پته نه لګي ګدري مې استي بعد بیا ته قرض پک سوې مریض سوې به ستونزه به درته پاتې مشکل به نو په ذمہ باندې پاتې هم کو زه خور او غریب مشکل په باندې هل سي وسنه په باندې هل سي خبره ده خدای به تا تر کاله پوري نور توان توفیق ورکړي بیا تکړه څه پروژې کې نو خیراتونه ورته ورکه مشکل نشته نو ما تلوي ما فرض ده فرض سي مثال لري لکه مازیګر مونږ مازیګر مونږ په مازیګر کې کوي وو چې د باندې فرض ده مازیګر مونږ ده نو د مازیګر مونږ د زمي ته یا وړي ته پسلې ته یا سبا یا بروز جمعه ورسته به نه ما تلای هم ده اوس به کوي خه مننه درنه کو قدرمن اوسېږي معزز ولیدونکو کته تاسو هم څه پښتنه لري کولای شي را سره پاړي کې شي د موږ په سیستم کې څه بدلون راغلی شمیره مو هماغه ده تڼي څلرمه کې کاږي نو موږ سره وصل کېدل شي خپل پښتنه مو مطرح کولای شي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته مهرباني موږ تاسو ښه غاورو مهرباني بای نو غواړم ضرور ولاورم لکه دې زیاته تغییر ورکړ کې مې دا زیاته ضرور لکه تغییر ورکړ خبر دې پوینې شو خاورور ته بیا پاړی کې څه بخنه دې وی ډېر معذرت ومنه اړیکې دې مونږه لخنیت نه پرې کړل ځکه چې بالکل دې خبر نه پیدل ورور غږ دې ډیر جړ راته هر کله چې لمونږ سره پاړی کیږي لطفا خپل تلویزیون غږ دې سره ټیټه کوي ښکته کوي او بل دا کوي چې لګ وړ ځای انتخاب وي مونږ بالکل تب خبر نه پیدو اتا په خبر کله چې مونږ اړیکې هم ور پټ کړل نو ول نه هم ډیر پاو ګوشي کې دې یا غوګي کې دې ډیر سنځه پاړی کې دې نو تر اخره دې خبر پوي نه شو ډیر وبخي ښه خدای دې وکړي چې بیا هم ته السلام علیکم الو مهرباني السلام علیکم وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مهرباني سلام کی جوړ مهرباني دې پلس ښه نو وګدې جنداري چې کوي د قصې ماډی کې پرې کېږي بس لنډه وای السلام علیکم خپل پښتنه کوي مشکل نشته مونږ تاسو په خلوص باندې پیګو تاسو ان په مینه باندې په یو ګورونو خدای چې بختیاري نه کې ابيره خبره ده مونږ دي یاران نه څومره اړیکې چلولم د ستونزې شته په کې چې بغو یو غریبانو اله مسره پراسي نو ری بیا اړیکې پر کې السلام علیکم خاور نو ای تاریخ هم خوندور نه وګورو چې بیا څوک را سره دي السلام علیکم اده السلام علیکم مهرباني اونه زه خېره دغه څه جوړې ایزتمنس او په دې وخت کې نن یې راځي مو تاسو یو دا ګران په څه باندې اټکې دا نه ته یو جیب کې نه جیب کې نه ورو ورو بس پښتنه مې دی واخیستله په دې ایران پیسو کې پاکستان ته ځای سړي په جيب کې مونږ سره کېږي کنه هیڅ مشکل نشته پیسې د ضرورت دي پیسې د سړي په جيب کې وي یا کارت د سړي په جيب کې وي ځکه دا تصویر مکمل تصویر نه ده نو په دې سره مونږ کېږي هیڅ مشکل نشته به خپل منځونه وسره کوي او پیسې په جيب کې ګرځوي احتیاط هم کوي السلام علیکم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نور رتا له اخلاص نه هم نن کوخ او غږ دې مکتنه راته نو خدای په کړه ده نو د چا چې غږ مکتنه راځي سنځه مونږ ته په خوي پاړی کې سنځه وینم مونږه مجبور یو غپری کو زکه چې په غو باندې مصرف هم راځي
او لمک سره دغه خبره هم شریکي غږ تر مونږ نه رسیږي بیا هم یادونه کوو چې د اړې کشمیره محمدغه د شی تلویزیون په پرده در تبریخي او کلمو چې د شمیره بشپړ کړو بیا د و میتنۍ په ځای به مخکې به مونږ و میتنۍ درته لنو سر لننه څلره میتنۍ زور کوي لمک سره پاړي کیږي کېدلای شي خپل پښتنه مو مطرح کولای شي لنډه پښتنه مو مطرح کوي تر څو مالی کې به پرې نشي او هر کله چې تاسو اړیکه ټکانی و خراب و نو یو ورځ انتخاب کی تر څو مو غږ مونږ ته په هرانه او شفافه توګه باندې راشي مننه درنکو قدرمن اوسېږي عزتمن اوسېږي ها درنو او عزتمنو لیدونکو د پښتو تلویزیون د دالته خبرونه په ژوندۍ بڼه باندې ګوري او ګورو چې څوک یې السلام علیکم وعلیکم السلام ورځ خیر بيدار الله جو خوشاله مهرباني کوي چې داوت مونږ څنګه غواړو دا ځواب نه غواړو نو اجي صاحب مننه درنکو هو بس دا اړ کې چې پرې کېږي نه پېږو چې تاسو په ځای کې ګرمي ده څنګه چل نو بیا هم هڅه کولای شي یو څو دقیقو لا تر اوسه پورې لرو او کو کولای شي را سره پاړي کې کې شي ټول حق درن قدر من لیدون کې چې همدا شی به د مخبرونه ګوري د پښتو تلویزیون نه د دالتا خبرونه په ژوندۍ بڼه باندې ګوري هيله د چې را سره پاړي کې کې شي خپل پښتنې مو مطرح کړي السلام علیکم علیکم برکیز دغه مزه په بارک دا خلک د ټول خلک د اتر خلک د مزه په اړه نو زموږ خو د ایمان صاحب مزه به شي کړي الحمدلله نو زره د ټول مزه به شي وو دا د مزه په اړه ستاسو چې شي راځي شان ځان مر د څه اته یا صدا اوس په ورن خپل د خلک د مهرباني سرونه ور بره کړل صدقه بارک معلومات راکړي دا منه مزه خدای مو خوشاله کسم داوت اج سه محترم مخکې په دې باندې خبره وکړه چې عمرګری پښتنه کړی و چې اسلام او دین او مذهب کې څه فرق نشته مذهب هم دغه دین راخیصل شوی دی د مذهب معنا دا نه ده چې اوس موږ بل نوې دین راوړی دی بلکې امام ابو حنیفه صاحب امام حنبل صاحب امام شافعي صاحب امام مالک صاحب رحمه الله تعالی علیهم اجمعین هغوی قران کتلې د قران مطالعه کړی دی او د دین علما او غیر اخیسه یو منهج جوړ کړی دی خلکو لپاره آسان یو سیستم جوړ شوی دی چې دغه موږ مساده شکو موږ به منځ شکو موږ به مخه کعبه شریفه پولوري کو موږ به لاس له نامو لاندې نسو دا تقریبا دغه خلکو زحمت کړی تکلیف کړی موږ ته یو منهج جوړ کړی السلام علیکم السلام علیکم مهرباني السلام علیکم نو ما مخکې ویل چې هغه خلک چې د نن سبا راځي کې سوي دي څوک راځي کې ځان ته نمونه غدي څوک وایي چې موږ د زیارتونو نمونه او زیارتونو په سیر اخیسته د غړنګي او څوک راځي کې به وایي چې زما مذهب کې دا شي نه منم څوک راځي کې چې په جنازه کې دعا د جنازې نه ورسې کنه اصل د بدعت دا وس دا وس دي خلکو له ځان کې سي جوړ کړی دي سيد بدعت خو به خود سي بدعت نه چې سړی په کافر کې دي ته بدعت حسنه ویل کېږي او بدعت سيئه وي چې دین ته په تاوان رسیږي دین ته په ضرر رسیږي کله په مولود کې سره شروع کړی چې وې دا مولود شریف خو نبی علی سلام نه ذکرې وې ابو بکر نه ذکرې وې خلفاو نه ذکرې ته مو سړی دا خو دین د دین رکن نه ده چې وس تقریبا دي خلګو کو بدی وکړو خو کوي که خدای رسول پاک سم سیرت نه داخله خبر شي څه مسله ده په دې کې نو دا چې خلک چې پیږي چې ټولن ته خیر راوړي خیر ده لور خو دوا ورته کوي او نشته ورته کوي کینه به څټ څټ کوي ولي السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه شې الله مخصاله عزت منسي نو بس تاسو اړیکه چې پرې کېږي قدرمن نو لیدونکو او یقینا ما ته هم در راځي ځکه چې تاسو ډیر هڅه کوي تکلیف کوي زحمت کوي الله دې تاسو د ځای قبول کړي خدای مو عزتمن ک نو بس دا سي حالاتي د ستونزې تخنیکی نو د منګل خوام ډیر نه دا شاید عمومي توګه باندې خدرمن قدرمن لیدونکو نور نو د پښتو تلویزیون د لته خبرونه وخت هم دلته پای ته رسیږي تر دې د مچ څومره وسره ویل ټولو مننه کوي د پښتو تلویزیون مشرانو نه او د پښتو تلویزیون له تخنیکی همکارانو نه الله دې ټولو ته اجر ورکړي چې تر دې شی به لمک سره وو او هغه یې هڅه وکړلې مننه ترې کوو قدرمن سي خیر داړي کې بر وخت لوسی السلام علیکم وعلیکم
اسلام ولې څنګه شه جوړه مهرباني خیر شه نو په مخ دې ورخه الله دې عزت ملکه درنو قدرمنو په خدای مسپارو تر سبا ما جګره.